دا بخاری صاحب و شخاری صاحب چې دا کمی خبری لیکلی وي وحی به داسې رتله وحی به داسې رتله وحی به داسې رتله د ده اسې صرف اور صرف بازغه کار نه کوي وحی هر هغه علم دی چې هغه الله تعالی د برنه انبیاء کرامو ته الفاظ و سرا برای راست ورکی ڈائریکٹ مینس کی بلا وسیتا ڈائریکٹ ورکی ستا وی وحی دیتا وی چه اللہ دبرنا چکم دے نو راولی کی وی زکا دیتے انزال و تنزیل ویلی دی نو دبرنے چه راولی کی او ڈائریکٹ الفاظ ورکی نو دا وحی دا چه پہ واسطی ماسطی پا کمینس کی نہیں دے خلق تویزو قرآن مانی یہودی دے وے جبریل ام نمینزاو باسا پیغمبر خواسم نمانا اگے خود صرف دا نعوذ باللہ دا ڈاکی پہ حیثیت گرزولیو اگے خمخ کے اخکلیو گستاخی کولیو سے اگا قرآن نے انکارو کا جبریل تیم نمینزاو باسا وَلَكَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ جبریل چراڑو دے یہودو پشانوس دے جبریلم دشمن شو ایم نمینزاو باسا نو قرآن چوئی نزل به الروح الامین او ما کان لبشر ان یکلمه الله الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا قرآن اس دے منی ابھی ہوئی دے امام بخاری مازغوی خراب شوی دی لیوانیخ پلے دے غریب لیوانیخ پلے دے او خراب شوی مازغن اعوذ باللہ دے امام بخاری دی اسے حیران دیتے ہوں چه اغا نور پاکول ماکول و سر با اخوا دی خوا که دی چه اغا پاکول امدا و سر تروسلان خطی دی کدا چه تاوس کو باتنا بایکاٹو کی زان لدی ایمان پکرو کئی زان لدی ایمان پکرو کئی شیخ و بیخی چه کم ننو پا بل طرف روان دی الحمدللہ ثم الحمدللہ آغا ٹیم ما پسے اہل حدیثم لی گیاو ٹولنا خدا کم چه بکر شاخی تاخی زامنو ندائیوی دا پنچ پریانو دروغ وی بدتیانم لی گیاو او کنزل ما پسے دا باجوڑ دا سواد او دارنگ دا بنیر خپلو چه ما پسے سورا کنزل کری دی اس آئیتام لگوام چه آغا ٹیم خومو ما پسے کنزل کول چه ما ویلو چاو دا منکر حدیث دے لگ خمڑا دا بغض او دا حسد سادر اغرزوی ہوا ہے چاو اقل اللوم عازل والغتابا هو قولی انا صوبت لقد صوابا